بعضی قدرمن ورونه زمونږ شي خارج ته تللی دی غوی دا پختنه کی چې د کافرانو نغلا کول وای څنګه دی ګوري تاسو تعال غوی ال تپنا در کړی ده صحیح شو په ډیر حساب سره تاسو سره خې کړی دی در باندې باور کړی ده خپل وتر کی درته جای در کړی ده دا ډیره بی انصافی ده لوی بی انصافی ده لوی نامردی ده چې تو وسره کیږي او لاغه نغلا کی دا که مونږ تاسو ته دین هم نه وای دا عقل نه کوي یو انسان کار واخلي عقل هم دا خبره نه قبلوي چې ته راجکیږي او له کافر نه غلا کوي هغه تاته نه تکلیف رسولی نه یې ضرر رسولی نه یې وهلی نه یې وژلی نه یې ستا مال غلا کړی ده ته راجکیږي او غلا کوي قدرمنه مسلمانه له کافر نه غلا کول ګوره ناروا دي او حرام دي لکه څرنګه چې ته له مسلمان نه غلا کوې ناروا ده او حرامه ده همدارنګه له کافر نه هم غلا کول دا ناروا دي یو خو جنګي حالات دي د جنګ حالت دغه فرق کوي تفاوت لري چې مثلا ته له کافر سره په جنګ کې یې که نه هلته خو هغه حالات تفاوت کوي خو عادي حالاتو کې چې هغه یا ستا په ملک کې پروت ده صحیح ده په امن کې پروت ده او تا له هغه سره عهد کړی ده او یا ته ورغلی هلته ورسره پروت یې نو په دې حالاتو کې ګوره نه کافر وژلی شي او نه مال اخیستلی شي او نه بې عزتي کولی شي دا زمونږ استاسو الحمدلله دین د عدالت او د انصاف دین ده نه صرف یوازې مونږ تاسو ته اخلاق راښودلي چې مسلمان سره ښه اخلاق وکړه او کافر راګیره و نه کافر سره به هم ښه اخلاق کې له کافر سره به هم له انسانیت نه کار اخلي دا زمونږ استاسو پالیسی د دوستانو فاتوستم اسپاره کې الله جل جلاله فرمایي لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين ويمن دي نكي هغه تاسو له هغه کسانو نه چې هغه د تاسو سره نه ظلم کړی ده نه وژلی یې نه له کورونو ویستلی یې که نه تاسو سره هغه هیڅ ظلم هغوی نه ده کړی نو تاسو هم له دې نه د تاسو منې نه کی چې تاسو هغوی سره بیا ښه وکئ او انصاف نه کار ورسره واخلي یعنی هغه څوک هغه کافران که هغه د هر طبقې کافران دي خو چې تاسو سره ظلم نه یې کړی تاسو یې وژلی نه یې تاسو باندې ظلم او زیاتی نه کوي تاسو له دین نه نه منې کوي دا نه کوي هغه نه کوي نو تاسو ته هم حق نه ده حاصل شرعا او په اسلام کې تاسو ته هم اجازه نشته ده چې تاسو راجیک شئ او په هغوی باندې ظلم وکوي او یا د هغوی نه غلا وکوي بې انصافي وکوي او یا یې ووژنئ الحمدلله داسې ښکلی دین الحمدلله د عقل دین ده د عقل دین ده دا ښایسته دین ده د رحم دین ده الله جل جلاله فرمایي ان تبروهم چې تاسو به د هغوی سره بیا ښېګڼه کوئ و تقسطوا الیهم تاسو به هغوی سره له عدل نه کار اخلئ ان الله يحب المقسطين الله جل جلاله فرمایي په تحقیق سره الله خوښوي هغه څوک چې هغوی با انصافه دي هغوی د عدل تله په لاس کې نیولې ده قدرمنو دوستانو د کافرانو نه غلا ونه کوي زما خو نظر اند کله ناکله دې خبرې ته ورسیږي او تاسو سره شریکوم چې ګورئ له مسلمان نه غلا کول دا کیدای شي د دې سزا او د دې جرم دومره زیات نه وي له کافر لکه څومره چې له کافر نه د دې سزا او جرم زیات د مسلمان نه غلا کول دومره ډیره ګناه نه لري څومره چې د کافر نه لري دا ولې دا ځکه چې ته په حقیقت کې نه صرف غلا کوې بلکې د اسلام رنګه به دی مسلمانانو رنګه به دی کافر نه قرآن پیژني او نه احادیث پیژني نه پیغمبر پیژني کافر تا پیژني ای مسلمان چې هر رقم عمل ته کې کافر وای دغه اسلام ده دغه مسلمان چې ته بد عمل کې بې انصافي کې غلا کې او دا کافر سبا در باندې پوه شي هغه بس وای چې دا مسلمانان څومره بدبخته قوم ده څومره بې ثقافته بې فرهنګه بې ایمانه قوم ده له موږ نه غلا کوي له موږ سره فراډ کوي له موږ سره دوکه کوي نبی علیه الصلاة والسلام به حتی د جنگ لپاره چې صحابه کرام لګل ورته وویل لا تغدر چا سره دوکه ونه کوي غلطي ونه کوي ته څنګه راجګیږي له داسې یو کافر سره دوکه کوي او فراډ کوي دا خو د افسوس ځای ده ای مسلمانه داسې نه شي الله مه کړه چې ستا په وجه باندې اسلام بدرنګه شي ستا په وجه باندې مسلمانان بدنامه شي دا ټول وزر او دا ټول ګناه به ستا په غاړه باندې کوشش وکړئ د اسلام رنګه ښه کوي اسلام د عدالت دین ده نورو خلکو ته ښه پیغام ورکوي ښه تصور ورکوي چې زمونږ اسلام نه صرف د مسلمانانو سره د اخلاق و دین ده بلکې حتی له کافرانو سره هم د اخلاق و دین ده نه صرف له کافرانو سره بلکې حتی له حیواناتو سره هم زمونږ
اسلام دا دی عدالت تل منگ و تاس ترا کړی دا دی اخلاق ته منگ حسولی چې مسلمان حتی له حیوان سره به هم له اخلاق نه کار اخلي په غو ترحم کې او کچیر ته ظلم پیو کې یو خزی په یو پښو باندې ظلم وک کله کې تړلې و نه ورته سور کول نه غي پخپله باندې نه پر خدا چې لاړه شي پخپله باندې اوس پیدا کی وی خو یا الله جل جلاله دغه پښو په وجه باندې هغه دوزخ ته واچول قدرمنو مسلمانانو له اسلام نه ښه تصور خلکو ته ورکړي دا خلک به څنګه مسلمانان شي چې تاسو پخپله باندې برابر نه یې څنګه نور خلک را دعوتوي دي اسلام ته یو چینایی تللی و یو جومات ته د دې لپاره چې مسلمان شي هلته یې په جومات کې لیدلی چې ګیلاس دا اودان سره تړلی ده په زنځیر باندې وایي دا ګیلاس ورې تړلی وایي ځکه چې څوک یې پټ نه کوي نه سي ښه وایي دا رقم مسلمانان دي چې یو ګیلاس په خپل ځای کې نه پرېږدي او پټ یي وایي داسې دین ماته په کار نه ده مسلمانه کافر ټول ستا اخلاقو ته ګوري که چیرته ستا اخلاق برابر وي اسلام به ورځ تر بلې مخکې ځي که تا رښتیا دا اسلام ته غاړه ایښودي وي دا دین درته عزتمند دین ښکارېږي د دې دین عزت وکړه د خپل ځان عزت وکړه اخلاقو ورکه د کافر نه غلا مه کوه انشاءالله موږ و تاسو به په ټوله دنیا کې عزتمند خلک جوړیږو الله جل جلاله دې ټولو ته توفیق ورکړي چې له ټولو انسانانو سره له انصاف او له عدل نه کار واخلي مینه او مننه